بزرگان محترم، ما تیر جمعه دستاسو پوڑاندی د سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ د اسلام واقعا په تفصیل سره بیان کړی و. بیا ماوی چې روانه جمعه به ان شاء الله ستاسو په وړاندې زه د سیرت مبارک هغه حصہ چې په هغې کې د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم د بنا واقعا او د هغې هغه حالات ما ستاسو په وړاندې زه بیانوم. چې کله د قربان رسول الله مبارک راغی ستاسو په وړاندې ما ویلې وه د رسول الله مبارک اوخه اول مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم چې کم ځای دی په دقه ځای باندې هغه اوخه څملاستله. ما ته ګوره، په دقه ځای باندې اوخه څملاستله. نو چې کله بیا رسول الله مبارک هغه اوخه دوباره پاسېدله د ابو ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه کور ته لاړله او د هغې د کور په خوا کې څملاسته او سټې په ځمکه باندې ولګو او قربان شم رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوخې نه کوشه او ابو ایوب انصاری رضی الله عنه سامان دننه که رسول الله مبارک د ابادۍ هغه قسم ستاسو په وړاندې ویلې وه. خو څو ورځې رسول الله مبارک همدقلته آبادو په قبا کې خو مسجد جوړ کړی و. بیا چې کله اراده وکړله چې زه په دلته په مدینه منوره کې هم جومات جوړ کړم نو هغه ځای ته لاړ چې په کم ځای کې د رسول الله مبارک اوښه د ټول نه اول ملاسته وه چې کم د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم ځای دی دقه ځای ته ورغی. رسول الله مبارک چې دغه ځای ته ورغی او دغه ځای تپوس یې وکړو چې دا د چا دی نو دا د یو دوو یتیمانانو سهل او سهیل او هغه د خپل تره په نگرانۍ او په نگهبانۍ کې و د هغه په پرورش کې و. نو رسول الله مبارک هغه تره سره خبرې اترې وکړلې ورله نو هغه هلکان راغلل او ویې وی چې رسول الله مبارکه زمونږ دا ځای د ستا دپاره نظرانه تا ته پرېښه جوړ که ورباندې جومات. صحابه خو ناشنا مخلوق رسول الله مبارک هغه همداسې قبول نه که چې نه دا خو یتیمانان دي. نو رسول الله مبارک وی زه به قیمت در کوم. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته وی چې ته وله قیمت ورکړه د دې ځمکې. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا د زهري رحمه الله نه روایت دی چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د دې هغه قیمت ادا کو. ما وی چې ابوبکر مسلمانېده 40,000 دراهم ورسره و 35,000 تر هجرت پورې دا ټولې په غلامانو آزادولو باندې او د رسول الله مبارک نظرانه و ختم کړل. دا ټول په دین اسلام باندې خرج شو. هجرت چې کله کېده دی وخت کې وسره 5,000 دراهم وسره موجود په هغې باندې مسجد نبوي ته ځمکه واخیستله. ابوبکر خو ابوبکر دی هغه ځمکه واخیستله شوله. بیا د هغې نه بعد رسول الله مبارک حکم وکړه چې په دې کې کمې کجورې دي دا ټولې ورنه لرکې هغه کجورې ووالې شوې. په هغه ځای کې د مشرکانو چې کم قبرونه و هغه هم هموار کړی شو او هغه هم چې کومه د ځمکه برابر کړی شوله. او د هغې نه بعد بیا رسول الله مبارک حکم وکړه چې اوس خښتې وباسئ کچه خښتې خټې به کېدې او بیا قالب کې وباسه کچه خښتې وتې خښتې جمع شولې. رسول الله مبارک په خپلو لاسونو باندې لګیا و. دغه عثمان ابن مسعود رضی الله عنه دا ډېر نظیف طبیعت او پاک طبیعت و. ده به خټې به یې کولې خاورې به یې وړلې نو چې خاوره به ورباندې پرېوتله نو بیا به هغه کپړې وڅنډلې. نو علی رضی الله عنه ورپسې شعر وي په هغه شعر کې ورته وي چې بعضې خلک لګیا دي په خټو کې ځانونه سقا کړي دي څوک یې د خټو نه ځان بچ کوي نو په ده باندې یو قسمه یو اشاره شانته یې ورکړله مذاق یې ورسره وکړو یو ګپ یې ورسره ولګو ملګري لګوي ګپ خو چې یو مضبوطه اشاره یې ورته دا هم ورکړه چې دا مسجد جوړی او بیا مسجد نبوي دی یو منځ پکې ایک په 50 یو په 50,000 داسې قیمتي جومات جوړی خورو نزان مسنده په دې کې ورغړه چې په خورو کې لټ پټ شي. الحاج الشعث والطفل حاجی خو قربان شم په برسره او خیرنی نو دقسې انداز باندې کو د جمعات کې سقا شولې خیر دی نو چې کومه د ځان مسنده دی په هغه باندې یو قسمه مذاق یې ورسره وکړو یو باریکه لطیفه اشاره یې ورته وکړله. رسول الله مبارک په خپله باندې لګیا او درانې درانې ګټې به یې اوچتولې. ټولو نه اول رسول الله مبارک ګټه کېښودله
رسول الله مبارک په حکم باندې بیا ابوبکر کې خوستله چې څنګه مسجد قباء کې شوی بیا عمر فاروق کې خوستله مسجد په جوړېدو باندې شو چې کله ورسېد قد آدم چې بني آدم څومره قد دی دومره اوچته شو چې د انسان د لاس ورته جګېده په دقسې انداز باندې د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم هغه آبادي وه چته د سنو نو هغه میز چې کم ستنې وي دا د قجورو د اولو نه کمې ونې قجورو هغه والې وي هغه یې ورته ودرولې په چتونو باندې همدغه د قجورو د تیرونه وغیره او همدغه رنګې دا پاڼې ورباندې د قجورو چې کمې دا څانګې دي دغه یې ورباندې اچولې وي باران به چې بره وشو نو ښکته به اوبه راڅڅېدې ښکته به خټې به وي صحابه کرام به ډېر ځینو کې حدیث مبارکو کې راځي چې صحابه کرام به سجدې لاړ تندي مبارک په د خاورو اسقا شول رسول الله مبارک په خټو کې په منځونو باندې ولاړ دا خلکو منځونو سره شوق و دین سره شوق د مسجد نبوي آباده په لحاظ سره انتهایی ساده آباده دا د مسجد نبوي آبادي وه چې یو دومره شان اوچت او همدغه رنګې قربان شن د هغې باوجود او هغه چترو باندې چې کومه ده پاڼې چې بره به څاڅکې کېده لاندې به ورباندې راغورځېده زمونږ او د ستاسو جوماتونو کې کارپېټونه خواره قسمه نقش او نګار هر یو شی ورباندې شوی خو مسجدونه شاړ پراته دي 200 کسانو په کلي کې آباد دي په سارې په مانځه کې به 10 کسان نه ماسخوتنې په مانځه کې به 10 کسان نه دا وبال دی د مسلمان دپاره دا د تبعیې ذریعه ده د مسلمان دپاره مسجد نبوي ساده آباده دی خو قربان شم پارلیمنټو هغه دارالقضا و د هغې نه به فیصلې کېدې ټوله دنیا به هغې نه حل کېده د دنیا انتظام به د هغې نه برابرېده په مسجد نبوي کې به فیصلې کېدې غټې د قومونو فیصلې به مسجد نبوي نه کېدلې مسجد آبادي ورکوټې خو د روحانیت په لحاظ سره او د عمل په لحاظ سره لوی کار ورنه الله جل جلاله اخیسته دا د مسجد نبوي آبادي و 100 گزه پلن 100 گزه اوږد په دقسې انداز باندې جوړ کړی شو خو قبله خو بیت المقدس وه داسې ده لکه چې فرض کا دا مکه مکرمه ده دغه مدینه منوره شوه د المارۍ او هغه دیوال بیت المقدس دی نو بلکل خانقابې ته به شا راتله او اخوا بیت المقدس ته به مخ راته خیال خو همدې قبله داسې وه شام په دې طرف باندې د مدینې منورې نه په دقسې انداز باندې چې کله به مسلمانان ودرېدل هغه بیت المقدس ته به مخ که نو خانقابې ته به شا راغله او بیت المقدس ته به مخ راغی نو یوه دروازه مغرب طرف ته وه بله دروازه دا مشرق طرف ته وه او بله دروازه د قبلې په طرف باندې وه 3 دروازې ورته جوړې کړلې بیا چې کله 14 یا 19 میاشتې همدقسې انداز باندې منځونه وشول بیا چې کله قبله بدله شوله نو هغه دروازه چې کومه د قبلې اوس قبلې طرف ته وه هغه یې را بدله کړه د بل طرف ته نو بیا قربان شمه 3 دروازې وې نو مغربي دروازه باب الرحمت او همدغه رنګې چې کومه ده څه د مشرقي دروازه چې رسول الله مبارک په ورباندې ورداخلېده باب جبریل ورته اوس ویلې کېږي دغه باب جبریل په دغسې انداز باندې د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم آبادي وشوله چې دې آبادۍ کار سم شه بیا د رسول الله مبارک کور نو په پردي کور کې آبادو ابو ایوب انصاري رضی الله عنه کور کې نو د هغه لپاره د خپل کور ضرورت دی اوس نو بیا د هغې نه بعد رسول الله مبارک حکم وکړ نو 2 حجرې جوړې شولې 2 کورونه 2 کوارټرې وړې څو حجرې سنه جوړې شولې بس اکثر د کچا و خښتونه او څه د کجورو د څانګو نه داسې انداز باندې جوړې شولې حسن بصري رحمه الله بیان فرمایي چې زه لږ شان غټ شوم نو زما لاس په هغه چت ته رسېده دومره پورې هغه ورکو ټیټې وې ټیټې نو ټیټې حجرې په دقسې انداز باندې 2 جوړې شولې ولې رسول الله مبارک بیبیانې په دې ټیم کې 2 وې یو بیبي عایشه نکاح شوه رخصتي بیا کېده او بله سودا بنت زمعه رضی الله تعالی عنها دا 2 بیبیانې د رسول الله مبارک وې خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها قربان شو په مکه مکرمه کې وفات شوله د 2 بیبیانو لپاره رسول الله مبارک قربان شمه کورونه څه کړله دا یې جوړ کړل حجرې خو د کم مشرقي طرف ته په دې طرف باندې ورته حجرې جوړې شولې او چې کم هغه شمالي طرف ته په هغه طرف باندې حجرې جوړې وې مغربي طرف او د قبلې په طرف باندې قربان شمه څه حجرې دا نه وې جوړې په دقسې انداز باندې هغه اندازه روانه وجي
بیا چې کله د ولید ابن عبدالملک دور راغی نو هغه بیا حجرې ورانې کړلې او په ټوله په مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې شامل کړلې. ابو امامه رضی الله عنه بیان فرمایي هغه وایي چې جی ارمان چې د دانه ورانې کړي چې ټولو خلکو ته پته لګېدلې وي چې رسول الله مبارک قربان شم د دوانو جهانونو سردار او د هغې باوجود د هغه کورونه چې کچو خښتونه جوړ بره ور باندې د کجورو هغه چت پروت او همدغه رنګې د ګیټونو په ځای باندې به ټاټونه او د سرمنو د هغه راځوړندوي ورونه چرته و. دا د هغوی زندګي ساده آباده زندګي. خیر په دقسې انداز باندې دا قربان شمره روانه وه. رسول الله مبارک دا آبادیم وشوله، مسجد نبویم قربان شمه جوړ شو او همدغه رنګې قربان شمه چې کومه ده څه د کمې د حجرې وې حجرات هغه هم قربان شمه تیار شول. رسول الله مبارک په چې څومره اندازه به څومره به ضرورت راته اوس خو فلحال دوه جوړه شوې بیا به یې لږې هغه ځای به یې جوړوو. په دقسې انداز باندې مسجد نبوي را روانو. چې کله د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی دور شو نو په دې کې خو وخت تیرو نو بعضې د کجورو هغه ونې د کجوري لرګي خو داسې مضبوط لرګی نه دی، پوست لرګی دی چې اوبه یې وایي خبره خلاصه. په دغسې هغه کمزورې شوې وې نو هغه ورستې شوې وې کمې ستنې به راوغورځېدې نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی ته نورې ودرولې. څه غټوالې پراخي پکې را نه وسته، 100 ګزه داسې 100 ګزه پلن او 100 ګزه اوږد دا جومات. بعض روایاتو کې 63 گز راغلی، 63 گز پلن او 63 گز اوږد. خو ما مسجد نبوي آبادي دا 2 کرته شوې ده. یو کرت هغه ړومبي ځل باندې شوې 63 بیا لږه غټه کړې ده چې کله غټېدله نو رسول الله مبارک ووی هغه یو صحابي و هغه ته یې ووی چې دا ځای موږ ته راکړه. هغه ډېر مجبوره و، هغه رسول الله مبارک زما مجبوري ده. خیر بیا ورنه عثمان غني رضی الله عنه هغه ورنه واخیسته. بیا چې کله دوی عثمان غني رضی الله عنه گیر کا او شهید کوی نو بیا یې وویل خلکو ته چې ظالمانو په هغه جومات کې مم تاسو نه پرېږدئ چې زه پکې 2 رکعته لمونځ وکړم چې هغې غزمکه ما اخیستې وه. خیال خو مو ورته دی. په دقسې انداز باندې قربان شم. ابوبکر صدیق رضی الله په دور کې ساده آباده جومات. عمر فاروق رضی الله عنه دور چې راغی نو په 17 هجرې کې بیا دا خلک جی ډېر شوي و، صحابه کرام ډېر شول نو خلک پر راتلل بار نو جومات ور باندې تنګ شو. نو بیا د مشرق طرف ته او همدغه رنګې شمال طرف ته خو هغې طرفونو ته خو غوسه وې حجراتو د بیبیانو هغه یې وران نه کړل نو د قبلې په طرف باندې او همدغه رنګې د مغرب په طرف باندې دا جومات وخوه یو لږ غټی کړ خو جوړه امقسې ساده آباده. بیا چې کله د عثمان غني رضی الله عنه دور راغی نو هغه بیا د جومات د کچو خښتو په ځای باندې د نقشدارو کاڼو نه جوړ کړ او د کجورو د کمې ستنې دوی ودرولې وې د هغې په ځای باندې نقشدار کاڼې ودرول. یو زبردست اعلی جومات یې جوړ کړ. بعضې تاریخ اسلام دا هم لیکلي دي چې جی د سرو زرو اوبه یې ورته ورکړې، یو نقشدار جومات یې جوړ کړ. بیا د صحابه کرامو په ده باندې ډېر څوک طعنونه یې ورباندې وکړل او اعتراضات یې ورباندې وکړل چې تاسو د رسول الله مبارک جومات ساده آباده او تا داسې نقشدار جومات جوړ کړ، دا ولې؟ نو هغه ورته وایي چې ما د رسول الله تاسو وایي ما پسې خبرې ډېرې وکړې، خطبه یې وویله وایي ما د رسول الله مبارک نه اورېدلې چا د الله پاک د رضا دپاره جومات جوړ کړ چې د الله پاک رضا ورباندې طلب کوي د دې په شان الله پاک وله په جنت کې ورکوي. خیال خو دې ورته شه د دې په شان به وله الله جل څومره دې ښایسته جوړ کړو هغونه به ښایسته ځای الله جل جلاله درکوي. نو خیر چې کله په دقسې انداز باندې عثمان غني رضی الله عنه یو بله خبره هم بیا وکړله چې د رسول الله مبارک په دور کې خو حجرات د خلکو کورونه هم کچه وو. اوس وایي تاسو خپل کورونه آباد جوړ کړي دي، ښایسته نقشدار هم جوړ کړي دي او د الله پاک کور داسې کچه او همدغه رنګې ساده آباده دا خوند نه کوي مړه وایي. خیر ډېر نقشدار یې جوړ کړ. د رسول الله مبارک په دور کې چې کوم جومات و هغه یې نورم کولاو کړ او همدقسې زبردست انداز باندې یې جوړ کړ. صحابه کرام خو لاړل د مکې مکرمې نه لاړل مدینې منورې ته، خپل کورونه پرېښوستلې شول، پلار ورونه اکثر پاتې شول، ترونه پاتې شول، خپلوان پاتې شول. نو د صحابه کرامو ترمنځ رسول الله صلی الله علیه وسلم مؤاخات وکړه، بایچارې ورورولي یې جوړه کړله. خو دوه ورورولۍ شوي دي، دوه مؤاخاته شوي دي، یو د مهاجرینو ترمنځ یو بیا د مهاجرینو او د انصارو ترمنځ. یو رسول الله مبارک په مکه مکرمه کې کړی دی. مهاجرین خو چې کله دوی په مکه مکرمه کې چې مسلمانان شول خو خپل منځ کې ټول سره دشمنان شول، مسلمانانو ته خو بیا
ټول ورته بلوا شول. نو رسول الله مبارک د دې په منځ کې موافقت وکړ. ابو بکر او د عمر تر منځ ورورولي وکړه چې تاسو دواړه سره په خپل منځ کې ورونه. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی د عثمان غنی رضی الله تعالی تر منځ دې په منځ کې ورورولي وکړه. علی رضی الله تعالی ته ورور ورنه کړ، ډېر خپه شو، ورته وایي ته زما ورور یې. نو د رسول الله مبارک او د علی رضی الله تعالی تر منځ ورورولي شوله. په دغه د مهاجرینو تر منځ خپل منځ کې شوی دی. خو چې کله بیا مدینه منورې ته لاړل نو بیا خو ارسه پاتې شول. نو شپږ میاشتې بعد بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د 45 مهاجرینو او د 45 انصارو ترمنځ موافقت او ورورولي دا قائم کړله. او داسې ورورولي چې بیا انصارو داسې ورورولي پاللې ده چې د هغې مثال به څوک پیش نه کړي. خپل ځمکې ټول هر یو شی ورسره نیم. او الله جل جلاله په قرآن مجید کې آیات مبارک را نازل کړ چې جی دا انصار دا چې دوی سره ورونه شول، الله جل جلاله دې بایچاره او ورولې له دومره وجود ورکړ چې د یو بل به میراث وړه. والذین آووا ونصروا دغه آیات مبارک کې الله جل جلاله بیان فرمای اولئک اولیاء بعضهم بعضا، دا د بعضو اولیاء دي، خیال خو مرتدی ورثه دي. بیا دغه حکم الله جل جلاله منسوخ کړ. بیا صرف انما المؤمنون اخوه، مؤمنان سره په خپل منځ کې وروڼه دي، صرف مؤاسات اندارنګ چې کومه خیر ښېګړه خپل منځ کې پاتې شوله، میراث بیا راغی حق مواخات نه صرف نسب ته قربان شمره منتقل شو. په دقسې انداز باندې د څه دپاره د رسول الله مبارک وکړله؟ دې دپاره چې صحابه کرامو په زړونو کې چې کم تکبر دی، کم بغض دی، همدغه رنګې کم هغه څه دی غټوالی دی، دا په عاجزۍ باندې، همدغه رنګې دا په خاکسارۍ باندې یو بل سره په محبت باندې دا بدل شي. دې دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړله. او چې اوچتوالی به حاصلېده ان اکرمکم عند الله اتقاکم، د ټولو نه زیات متقي انسان به هغه اوچت سړی و. دا نه چې پلنکي سره مال ډېر دی، پلنکي جایداد ډېر دی، په دې باندې نه، په څه باندې فضیلت، په څه باندې ان اکرمکم عند الله اتقاکم، چې څومره انسان زیات متقي هغومره به رب ذوالجلال ته زیات نږدې. څومره چې انسان به زیات متقي و هغومره په صحابه کرامو کې به د هغه فضیلت زیات و. په جایداد باندې نه وه، هغه مالداران او غریبانان سره په یو صف باندې کېنول، په یو درستخان باندې سره کېنول. هغه د مالدارۍ او همدغه رنګې د جاهلیت چې کم هغه اثراتو ټول ورنه رسول الله صلی الله علیه وسلم په داسې انداز باندې ویستل چې د هغې مثال قربان شمه څوک نشي پیش کولی. نو انصار او مهاجرین او انصارو تر دې پورې خیال وساته چې یو سړي به دوه ښځې وې رابغې او د مهاجر ورور ته به یې وویې چې وروره داسې کار دی چې ما او ستا په منځ کې ورورولي شوې ده، زما دوه ښځې دي، زه به یوې له طلاق ورکړم چې عدت یې تېر شي نو ته به یې په نکاح باندې کړې. دې ته ویلې کېږي موافقات. او ورته چې الله پاک دې د ستا په خپله ښځه کې برکت واچوي چې هغې ته موږ ته ضرورت نشته، موږ ته بازار ښایه. دقسې انداز باندې انصار به راغلل رسول الله مبارک ته به وویې چې ای رسول الله مبارکه، مهاجرین به راغلل رسول الله مبارک ته وویې چې ای رسول الله مبارکه، د انصارو خو زموږ داسې خیال وساته داسې نه چې ټول اجرونه رانه دوی ویسي، خیال خو یې دی موږ زموږ دونه خیال چا نه دی ساتلی. هر ځای ته چې موږ تللي موږ له دوی ډېر زیات څه راکړه، هغه فضیلت راکړه، همدغه رنګې موږ له ډېره لویه مینه راکړله او موږ یې په خپلو مالونو کې ځان سره په جایدادونو کې ځان سره شریک کړلو، هسې نه چې ټول اجر او ثواب رانه دوی ویسي. رسول الله مبارک ورته وایي چې نه، چې کله تاسو دوی دپاره دعا غواړئ، چې تاسو دوی ته دعا کوئ، قربان شمه تاسو نه به اجرونه نه کټ کېږي. دعا کول قربان شم دا عظیم شی دی. رسول الله مبارک ورته چې تاسو ورته دعا کوئ، دراهم معدوده پرېږده، کو دا ټوله دنیا په یو چبړي کې واچولی شي، او دعای مخلصانه چې په خالص زړګي سره دعا وکړی شي دا په بل چبړي کې واچولی شي، دا هم د هغې قیمت نشي کېدلی. خالص دعا، مخلصانه دعا، بلالچه دعا، دا ډېر عظیم شی دی. دا زه د ځان نه وایم، زه د حدیث مبارکو نه وایم. بیبي عایشه رضی الله عنها چې څوک په راغلله او سوال به یې کوو نو دې نه به یې سوال وکړه، خلک ملنګ راشي که نه ور وډبوي چې خدای پاک هم وبخه خیر راوړی، خدای پاک هم وبخه خیر راوړی، الله دې ډېر تیر در کې خیر راوړی، داسې دعا کوي که نه؟
بی عائشه به چې ورغله نو اول به چې هغه کومه دعا کړې وه ده به چې الله پاک دې تا وبخي امواله، الله پاک دې تاله ډېر تیر درکې واخله. نو چا ورته ووایي چې ته خو خیر هم ورکې او دعا هم ورته کوې، دا ولې؟ هغه ووایي چې جی بی عائشې ورته بیان وفرمایه چې زه ورته دا دعا ځکه کومه چې هغه ما ته دعا کړې ده نو زه ورته دعا وکم، کو زه ورته دعا ونه کم او صدقه ولا ورکم نو هغه ما ته دعا کړې ده، دعا ډیره اوچته ده، زما صدقه د هغه دعا ته نه رسي نو زما د صدقه د هغه د احسان په بدله کې شوله. خیال خو دې شه، زما دا صدقه د هغه د احسان په بدله کې شوله نو زه ورته دعا وکم نو د هغه هم دعا کړې ده، ما هم ورته دعا وکړله، دعا د دعا په مقابله کې او قربان شم صدقه ورته سوایي ورکمه په دغه انداز باندې نو قربان شم احسان را باندې پاتې نشي، زما ور باندې سور ووري صدقه مې وشي. هغه جد دعا ډېر عظیم شی دی. یو سړی یو کرب روپۍ چاله ورکړه هغه ورته چې جزاکم الله خیره، ټول ارس چې داسې ده چې ټول هغه بهترینه بدله ولا ورکړله. دعا ډېر لوی شی دی. نو انصار ته رسول الله مهاجرین ته رسول الله مبارک بیان فرمایي چې نه تاسو تبسه اجر ملاویږي خو تاسو به چاته دعا کوي، انصار ته قربان شمه دعا به ورته کوي. په دغه سي انداز باندې د انصارو او د مهاجرینو سره په خپل منځ کې تعلق را روانو، زبردست تعلق چې کم آغا یهودیان او انصار نسوارا چې کم اختلاف د وجه نه غرق شوي او تباه شوي، اقا اختلاف الله پاک په صحابه کرامو کې پیدا نه که. د رسول الله مبارک د محنت د وجه نه قربان شم هغوی سره په خپل منځ کې محبت او بایچاري وکړله ان تر دې حده پورې چې صحابه کرام په ټوله دنیا باندې خواره شول. او اوس هم چې موږ او تاسو نمونه اخلو نو رضی الله تعالی عنه داسې عظیم شخصیات الله جل جلاله ورنه څه کړل، دا ورنه جوړ کړل، دا د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم آبادی او د قربان شم مواقات. بیا ان شاء الله د اذان ابتدا او بیانو چې اذان ابتدا دا په کم انداز باندې وشوله. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.